کابل کې د غلو بازار ګرم دی، خوشحال صدا چرته دی. په پلازمینه کابل کې د سرک سر غلاوی ورستر بل ډیریږي او له کابل یې ځنګل جوړ کړی دی چې هیڅوک په آرام نشي ګرځېدی. په موټر سایکلونو ګرځېدونکي غله د خلکو له لاسونو موبایلونه تختوي، په لاره خلک نیسي او د وسلې په زور ترې هر څه اخلي او همدارس په سرکونو موټرې دروي او خلک لوټي، خو څوک د پوښتنې نشته دی. دغ ملک سهار په نوم یو تن وایي چې له خپلو نورو دوو ملګرو سره د کابل پوهنتون سره نږدې روانو چې څو کسانو د تمانچې په زور ترې هر څه لوټ کړل. هغه همدارس د پولیسو له عاجل شمیرې هم سر وټاکوو او ویې ویل چې په ځای د دې چې د خلکو مرسته وکړي او غله ونیسي، بې ځایه پوښتنې کوي. همدارس تېره ورځ له یو کس څخه په شاه شهید کې د موټر تختولو هڅه وشوه، خو غله ونه توانېدل چې له یاد کس څخه موټر بوزي، نو یې په لاس په چاقو ووهه او غله وتښتېدل. همدارس د کابل له شهر نو نیولي بیا په هره سیمه او هر سرک باندې غله خلاصې تڼۍ ګرځي او هیڅوک یې مخه نه نیسي. هر ورځ له خلکو څخه موبایلونه تختول کیږي، خو ډیری کسان یې بیا پولیسو ته عریضه هم نه کوي. یو کس چې خپل نوم یې ونه ښود وویل چې درې موبایلونه ترې تختول شوي دي، له همدې امله پولیسو ته عریضه نه کوي چې هیڅ ګټه نه لري. د کابل اوسیدونکي د کابل له امنیه قمندانۍ ناخوښې دي او وایي چې پولیس په دې نه توانېږي چې د داسې غلو مخه ونیسي او خلک آرام ژوند وکړي. له همدې امله د کابل اوسیدونکي د کورنۍ چارو وزارت امنیتي معین جنرال خوشحال سادات نه غوښتنه کړې ده چې په کابل کې د غلاو مخه دی ونیسي، ځکه د کابل نه د دغه غلو له لاسه ځنګل جوړ شوی دی او هیڅوک په آرامه زړه په ښار کې نشي ګرځېدی.